السلام علیکم ګرانو خوګو مینوالو د وطن نورکو مسافر خاص کر کتون کو وریدن کو دروازه دا داټا بازار باز اختر دوه مورز ده تیم څه دی دره مورز ده پنځه کم دولس بجې دي او وټا تر اغلې مداز وانان ولاړ دی وای کنه ورانه پاکستان ختم کی بختور سوته وی وای خبر ورش الله تعالی دې په ټول باندې اول سلام وي مو سلام نه بعد دا وی مجي الله تعالی مو ټول حالت په امن کې ساته امين دې ومن نو مو سفر ته څو څو دی نه دوی ته څو بس سم ورته وای بس الله تعالی دې په امن کې ساتي نو مو څو امين کې داشن کې واره والا سبزی ده هاتو ته څو پاتور مسافر دت منګم سلام ده او خاص کار زموږ راځي د رایب نامې را او بلال دی او الله دی ربستان دی په ټول د خپل طرفه سلام دی نور مسافر او ټول مسلمانانو مسافر ته سلام دی او د پاره په خپل خپل کورونو باندې کی امين ډیر سخت او تکلیف دی په دې رو کې دی چا سفر چم نشته دی نشته دا خبره صحیح ده چې مونږ غوړو او د دوه ورځې روټي و ډیره تخیجی وي تکلیف دی 24 ساعته وي او لا فاس په جرمانان کی جرمانان کی زبوس والله دې په اورخ می ډیره مننه ډیره مننه سعودی کې څوک نشته نور زبس وایا نو څوک دې شته بار ملکی نو به درو په خبره ده نو کوم چې اوس لاک ډاون دی په دیرو کې پراتی دی خرچیو ته نه میلاوي دا خو له ته دی نه ولېګه به به تعالی را ولې صحیح ده بس د مونته دی و چې راوي کوم نور ودی کو ان نور دوا سلام دی وکنه ها بالکل وایي نه زه صحیح چلم دی بس ګرانو مینوالو خاص کر فیزو دا ستاسو بازار دی چې انسانان په کې نشته نو څه وکړم ابادې نه مې دلته راټینګ را ونیولې
واوره په خوځو اٹا بازار کې رکشا ګرانو مینهوالو تاسو به اټاپ سې خفه دا اټا دی څه پکې څوک پکې شته نه دی اټا کیرینګ راغی ستا څوک دی سعودي کې اسلام علیکم
Hawaii, că nu mune ala. Ha? Lătiez lega cana. Pala, dagam, majdaran, dam de eu tot ca sani să le căliuale. Nu se rage de pară. Ce se pară tine? Azi de pară, cum îl durai la? Azi de pară. Azi de tine. Azi de manana, rostul. Minavalo da bakhshikor meta pa nakhsha ke ra lawale de opsi Asta mă zic. Să ne șalde. Păi de când zi? Na, câle zic ce mânde, de zi cum înturi. Măzrini. Bar mulcuri că de măsapăr suc sta. Suc de. Ta ini bă, sau ta vea vaia așa bă. Tur de eu, Mahmadumbar de eu, Trăzui de Khalid de Bălbășir de Dawa Salam pe vaia vaia vrede. Noru măsapăr ta. Toru măsapăr mi-i Dawa Salam. Să vedi că măsapări cări de adia răzia ta. Aba și cea i-a dăut de unul răzma cu tot salam. Waalaikum salam. Tăglegi, ta suc sta. Na mana na idat mas. Da dura hai. Vasa la ustin. Vasa să fiu eta ca gridi lidi preda. Trasa ca na tu se vea mesevo. De hormar tlaqal ta udriga. Masafir dini khpal di chuki au ټول مسافر دي نه مسافر یی بس Thank you.
هغه مرشي تلې مرشي په خیال علي جوړ باندې وای کنه مسافر ته سوی تا ټولینی هر ځای کې چې څوک د خپلې او پردي تا ټولینی بار ملکونو کې مسافر ته موږ دا وایو چې الله پاک دې په خیر د دې وایرس د هغه نه خلاص کړي په هغه ډیرو کې کېږي او د خرچې دا په سره نه لګي او الله پاک دې په خیر خپل وطن ته راوستلي امین مسافر ته څوک وایو موږ خپل مسافر مننه بس دا هم غټه خبره ده دا وایي امین السلام علیکم وای لکه کار ته دی خو ورا کوم کړي ها څوک دی خپل شته بار ملکی څوک دی خزا تای می څو ته وې شابه څوک نه ته ته څو تی وای لکه شته څوک شته تاسو مون خو وکړه ها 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 دا مینوالو دا تا بازار چې تاسو ته ما وخوده مننه به لایک به یې وشي شیر مې راوي کمنټ کوي غلطی را ته خی او آر یو نه دیره کی موبایل لا سبسکرایب کوي او اکثر چې کوم دې زما ویډیوګان ازینه چې پېس کې تاسو یې نه نو دا ودری ورځې پاس کیږي او ان شاء الله چې دا به ما خام خېږي ویډیو ته سره کوم زه کوم نو مهرباني وکړئ چې یوټیوب سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ او کمنټ دی راته کوئ زه به خوشحالیږم ما ته خپله غلطي ښیي الله م خاد اباد او خوشحاله ساته او زه په خپله د خویزو خوری یم ځکه دوی ته ډېر راځم او د خویزو ماماګانو ته د دغه خیماټه او د بېوسۍ د وجې رانه پاتېږي انشاءالله چې زار وخت راتلم